والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، دي مبارك درسنا لسلسلة الجنة طرف سفر بدي عنوان باندوا يا جنة أو جنتيان الجنة سنگ زيري أو دا جنتيان ببكي سنگ يو الله بغوي لسور كي داغي دا پارا من دي درسون دا مبارك سلسلة شروع كليو چه پاي كي كتاب دا امام ابن القيم رحمه الله مشهور دے پا نونی یا باندے و بھائی کیا غا شعار ویلی دی دی کتاب مختصر تعروف اغما کرو او بیا امام ابن القیم رحمه اللہ سوک دے دا منگ مختصر بین کرو دا غد دی اشعار یا ویسا چا غد جنت ببارکی دی اغمانگ بین اول د دینه مخ کی چې امام ابن چاغه د جنت سره تعلق ساتي په دې سره یا خاطب الحور الحسان وطالبا لوصالهن بجنة الحيوان نو د دینه مخ کی چې د جنت هغه صفات او تور نه نوځي چې د جنت څو درجی دي د جنت دروازې څنګه دي سو دروازې دي بیا جنت ته د ننوتو دپاره یو پاسپورټ پکاري یو اجازت پکار دی د الله طرف نه هغه به څنګه میلاویږي نو د هغې نه مخکې تا ته د دنیا سپکاوی بیان کو وجه دا ده چې څو پورې تا دنیا ته په سپک نظر نه یې کتلي د هغه وخته پورې دا آخرت سرستا محبت نه پیدا کی ځکه یو روایت کې دا راځي چې چا د آخرت سره محبت کو نو دنیا له به نقصان ورکوي او چا چې د دنیا سره محبت کو نو آخرت له به نقصان ورکوي یو سړی وایي زه دواړو سره یو شان محبت کوم دا کیدی نشي یو طرف له به لازم ترجیح ورکوي نو د هغې دپاره امام ابن القیم رحمه الله یو څو اشعار ویلي چې په هغې کې د دنیا سپکاوی بیان کړی بعض د هغې نه موږ ویلو بعض به ووایو او بیا به د هغې نه بعد د جنت صفات جنت کې څو درجې دي او د جنت څه نومونه دي او د جنت څو دروازې دي او هغه اجازت نامه چې د الله د طرف نه به میلاویږي هغه به څنګه میلاویږي که وخونو ان شاء الله د یوسو خبرې به نن بیانو اخرنی شعر د امام ابن القیم رحمه الله سکانها اهل الجهاله والبطاء التي والسفاهه انجس السكان وی د دنیا اوسیدونکي چې دي دا جاهله ناراسته قمقل خلک دي او وی چې ډیر پلیت دي اوسیدونکي د دې دنیا دا غي وضاحت مونږ کړو چې دا مطلق خبره دا غنه د مراد چې هر سړی په دنیا کې اوسېږي دی به جاهلی دی به پلیتی او دی به سپکی نه مراد ترې هغه خلک دي چې هغوی دنیا غوره کړې ده په آخرت باندې نو دا جاهلان دي او قمقل خلک دي یعنی دسې خو په دنیا کې پیغمبران هم پاتې شوي او پیغمبران چې دی نو هغه ښه اوچت خلک دا غینا بعد امام ابن القیم رحمه الله وی وَأَلَذُّهُمْ عَيْشًا فَأَجْهَلُهُمْ بِحَقِّ اللَّهِ ثُمَّ حَقَائِقِ الْقُرْآنِ وی کم سڑے چی پا دنیا کی دیر خون اخلی او دنیا نعمتو نو سر دیری نوم دق انسان بنا پوهی دا اللہ حق بنا پیجنی و نبدا قرآن حق پیجنی
خد ده خبر الله سبحانه وتعالى بقرآن كم كرده يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا شب الدنيا بان دي دير خب ويجي وهم عن الآخرة هم غافلون وداخرتنا مغافلين نبيل كلهم ده دي ما بالقيم رحمه الله ده خبر ما ختكي وألذهم عيشا والدنيا كي تسوق ده جون نرير مزيخ اللي يقول دي انجريزان وتو دي كفارت سمر مزيخ لي فأجهلهم بحق الله ثم حقائق القرآن ندم دق إنسان دليل مزيج أخلي دي ندى الله حق بيجني وندى القرآن حق بيجني بيويتي عمرت بهم هذه الديار وأقفرت منهم ربوع العلم والإيمان وأباد دا بطيباني دا دنيا دا دا دنیا پہ آباد دا دا دنیا دا کور پہ آباد دے پدق دنیا پرستو باندے او خالی شوی دی دا دوی نا کورو نا دا علم و دا ایمان نا دا ایمان پہ مجلسونو کی او دا قرآن پہ مجلسونو کی ممتا تا آخرت والا ملوی نا دنیا والا دا دنیا والا دیر غریبانان دی ماتا اس تیر شوی بیان کی دا خبر کرو چا اللہ پہ دنیا چوکی داری کئی من إمام ابن القيم رحمه الله يقول وأقفرت منهم ربوع العلم والإيمان دا إيمان ودا علم كورونا دا دوين خالي شوي دي غشر شوي دي أباد شوي دا دنيا بدوي باندي كورونا بلدنگونا تجارتنا مالونا بدأ قسوكي لجين دا دنيا بي الله أباد كده يديس كور دا علم ودا إيمان أغر دوي شر بروت أو كور أغا أصل كور جي كم قبر دا غير شر كله فکر خداو چی انسان دا آغا کور غمو کی کم چیز همونگا حقیقی کور دا آغا قبر دا ناغی شر کرده او دنیا عبادة کرده قد آثر الدنيا ولذة عيشها الفاني على الجنات والرضوان وی دنیا غور کرده او دا دنیا جون غور کرده آغا جون چی آغا فانی کی دون که ده او غور کرده ده ده آغا جنتونونا او چطو چط جنتونونا او ده اللہ ده رزانا ده اللہ پر رزا پسی نگرزی دیتے سوچ نیشتی چه اللہ برازی که اللہ بنارازی دیتے سوچ نیشتی چه پا آخرت کی جنتون دی او چطو چط نعمتون دی طول غم و فکر اولا نی و آخر نی آغا ده سس رده آغا ده دنیا سرده اولا نی و آخر نی سوچ و فکر اغوی دو دنیا سرد نوزه که سوی صاحب الامانی و بتو صاحب الامانی و بتلو بحضوظهم و رضو بکل مذلت و هوانی امام ابن القیم رحمه اللہ دو دنیا پرسی دینا پا امیدون و پس روان دی پا امیدون و پس روان دی او رازی شوی دی پا زلت و پس پکوالی باندی امیدونو پس روان دی پس سنن ترمیزی کی او حدیث تی دی کی اشارہ غیتا کی چی پا غی کی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی العاجز من اتبع نفسه ہواها عجز انسان او تبا انسان او داخرتنا پاتی شوی انسان آغا دی چی پا خپلو خواہشاتو پس روان دی خواہشات چیو تسوی اقا ترب تزی بے پیغمبر وی وتمنى على الله الامانی او دا اللہ نصرف امیدون ساتی دا قدرے لگوالی دا پا دیز کم دوی پا دی دنیا کی پا امیدون بس روان شوی دی دا خبر خو سیده چی امیدون زمان دا طولش دی خود دوم رده چی دا امیدون تابداری کول او پا غیب ستگ او دا غیب تابداری کی آخرت لدکور کول دا ناروا کار دی وزما پا دی بانی بیان دی تفسیرنا غبو واوری دیر امیدونا غواری بای که ما تفسیر زکر کرده چی باز امیدونا جائز دی نو باز ناجائز دی چی انسان تبا کئی او دا ارمانونا پا مخا چی نوسی بسنگی نوسی یعنی خبر دا دا ندا او ندا دا خزی دا کرده داو دا خزی بیمس خبر سب لار با پیدا شئی بیده دا بچوم ندا دا نوسو غم دی دنن پنزوس کال بعد بسی دنن سل کال بعد بچی بسخوری
زب سکوما زب داکوم زب درکوم بدق ارمانونو امیدونو بس رواني او بدق ارمانونو که ولا مرگ راشی در اللہ سر ملاقاتو که ویسیم نئی کری دنیا در پر ایسا نئی کری نه دنیا غیر پر خوگایی که مل شو و دا آخرت تا پر ایسا ہونا کن ایک دم اعلانو شد اللہ در طرف نپلانی وقت ختم شوی در دیر چگی والی و یا اللہ لگ وقت راکا چه وست دی آخرت تا پر بکیم سو کمنو اخو بہ نکی او کبیل پرز اللہ تعالی وقت در کی نو تب بکی سو کی دا آخرت تا پارا پا نسبت تشپیتا و یا کال عمر چی تا تیر کرده ناغی با بدلے کزی سید ترا واپس شو یو کال بیا دنیا تا سب ہوگی با یو کال کی تشپیتا و یا کال دنیا دا پارا تیر کرده او طول دا قارمانونا طول ارمانونا نمگلی دنیا دا واللہ العظیم کے چا پورا کرده دو سو کالو با عمر کی چیتی سوک مرشی لارشی کنا ناغم ارمانون پورا نشی و لارشی ہون دغا ارمانون ای دا مور دا خیٹن چی رووتو دا پلار ارمانون جوڑ شو دا مور ارمانون جوڑ شو دا بچے چی نی پا کور کی دا پلار مور دمر اگدا ارمانون نی او نو امیدو نی خو چی کل دا بچے روزی دا غوی ارمانون جوڑ شو بس پلار غریب پا یو خبر که من دا مورو بلے که دے بدا که دا بچے بدا که و جنی بدا که و سو چون جور شو بیچی دا لک کل زوان شی بیاد دا نور ارمانون ای نبیچی والا وادو کی نوست دا ارمانون شورو شو نبیاد بچو خیصه دا بچی چیوشی بیاد غوی ساتل لی بیاد مزدوری مسئله دا او بیاد کور مسئله دا او بیاد نوسو مسئله دا او بیا دا بودا والی مسئله دا او بیا دا بیماریانو مسئله دا آخر اکی بیمارش نبیا پا اسپتالونو باندی گرسی یو اسپتال نروزه بلتا نروزه یو نروزه بلتا نروزه اردو کی کمزوری شو گردی کمزوری شو ازلاتی کوتاو شو پلانه او شو دیسی او شو پاکی که دنیا نرارش نو سوال داری چی سی اکرو دا آخرت تا پارا با دی هر سکی یا وی چی دیتا غکی ریسو من عشنا خبر کرده کدحا و کدا لا یفتر عنهم ما فیه من غم و من احزانی وی مشقت تی ستره والی دی ندری کی دی دوی ندا او دوی چی بودی دنیا کی نو طول غمونه او شرمونه دی دا دنیا پرسی کم پا دی دنیا رازی دی کندم پارام ندی گره سسو خیل جرا کم مالداری دا پارام دی دا چی مشاران دی او غٹ غٹ جی دا دوی نو سر دی او غرد مالو نو سر دی دا دوی چی سمر غمو نو سو چنی دوم رستانیش دی نو امام ابن قیم رحمه اللہ دی خبری تا اشاره کئی کچر تا دیر دنیا دا لازا سکون ملاوی دا بیام یاو خبر آوا خوی نا همیشه دوی با مشقت کی دی یا پستلی والی کی دی او نجودا کی دوی نا دا غمو نو نشرمو نا هم پا دقیقی پراتی دی سحر چی دیر پاسی و مند کی دی دنیا دا پارا و دا شپی کور ترش او چی او دکی گیم پا دقیق سوچونه که او دی چی اکثر و تا خوب کم دقیق مسئله رازی دکی چی سوچیم دا دقیق کرده سحر چی پاسی بیا دا پیسو دا ریال و دا دادر مقابله شروعش کم زی که دیر راحت و کم زی که دیر سکون دا راحت و دا سکون تا پوس دا آغو نوگا کمو چل اللہ سر رابطه دا غریب سلائے بھی غریب انسان بھی خوراک بہتا ہم صحیح نہیں ملاوی ہو دو مر سکون و اتمنام بھی دا غبت جوان کی وہ لیزی کی چاہتا ہے یہ رز انتظار کی اگر جنت انتظار کی اگر اللہ سر دا ملاقات انتظار کی کل جستا دا یہ خبری امید یا سوچ دی نو دا غمون با دوانی بیا کمش اگر بل طرف تا اگر سوئی اگر وی چی دی دا غدا دا کم چی دا او چی دا پورا ملاو نشودا خویز تباش ہوما زکر دے ہمیشہ پا غمونوں کی پروتی ناشنا خبر ہے کہ واللہ لو شاہدت ہاتیک الصدو رائیتہا کمراجل نیرانی وی پا اللہ میں دی قسمی کچر تخکارش وی دی دنیا پرستو دا سینی نوینی بتا دا چی دا کٹوی پا شان خوٹکی ہوئی دسنہ خوٹکی دنیا دا غمونوں دا سوچون دا لاس و دا سینی رخ کارکیگی نا دا زلو رخ کارکیگی نا و کچه تا رخ کارکو دا زلوی نوی خودکیگی لکه کٹوی که چی و باو چی خودکیگی سن خلار کئی دقشند دوی دا سینه دا اللہ دی دیس عذاب نمانگ ساتی
سړی په دې مرض کې مبتلا یې د سهر نه د شپې پورې د دنیا او دنیا. ووقودها الشهوات والحسرات والآلام لا تخبو على الأزمان. خدا وي د دوی د سینې چې د خوټکیږي په شان د کټوي د څه په څه باندې خوټکیږي، یعنی خشاک څه دی چې د خوټکۍ او د تیزۍ، نو خشاک د دې خواهشات دي، افسوسونه دي او دردونه دي د دې زمانې او د دې دنیا. دغه دردونه خود کولای مثال بل درکم، نو پښتانه په جیداد ډېر مین دي، استاد دوه کمرې کور دي، هغه بل چې کوم دی تره زوی ماما زوی هغه اته کمرې کور جوړ کړو، پسې جیدادونه هم واغېستو. ته نه یې راځي د الله په تقسیم باندې او نه یې د آخرت سره سوچ دي، د سینه به خوټ کیږي که نه به خوټ کیږي، د څه د لاسه به خوټ کېده، د دې سوچ او فکر او غم او درد د لاسه چې هغه د دنیا دپاره دی. ها درته وایم چې ګوره سینې خوټ کیږي د دیندارو هم، خو هغه د څه د لاسه؟ هغه آخرت د سوچ د لاسه. فرق دی په دواړو کې، د سینې چې دواړه تاسو یو شان کوي. نو امام ابن القیم رحمه الله وایي د خوټ کېده د څه د لاسه دي؟ د هغې وجه دا ده: أبدانهم أجداثها تيك النفوس اللائي قد قبرت مع الأبدان. ويبدنون دا دوي قبرون دي دا دغا نفسون وروحون آغا چه دفن کرشيوي دي قبر كي سر دا بدنون نچه کلا پا بدن كي دن دا روح دا و دا نفس دا او دي نوح دي نفس او دي روح تا تکلیفی بدن تا با تکلیفی کنا بای لازم با تکلیفی کېدی نشي چې په روح دې تکلیف او بدن دې په آرامي دا کېدی شي نشي کېدی خو دا کېدی شي چې بدن ته دې تکلیف او روح دې په آرامي ها نشي کېدی د دوی یو بل سره اتصال دی یو بل سره تړون دی نو کله چې د دوی هغه روحونه او نفسونه ټول په دنیا پسې لګېدلي بدنونه هم په تکلیف کې دي او روحونه هم په تکلیف کې أرواحهم في وحشة وجسومهم في كدحها لا في رضا الرحمن. ويروحون لدوي بيرا كيدي أو جسمون لدوي بمشقت كيدي ندى رحمن ذات برزاكي لجياتي سنجا تفسيري دي سيدي روحون لدوي بيرا كيدي ولي يرا كيدي چمړه بشو د هر څه بره نه پاتې شي بله یاره دنیا پرست خو ډېرې یېرې دي نشتې آخر ها رزق د تنګوالي نه یېرېږي غریب به شم مړ به شم څه به خورمه بعض وایي څه به خورمه دا ډېر ناشنا سوال او چې ملک ته لاړ شم څه به کومه ته به چې دې د مور د خېټې نه مسافرۍ ته راوتی دی او پلار نیکه څه کول هغوی څه خوړو دا اوس چې کوم هلته دي هغوی څه خوري او څه کوي رب دلته په مسافرۍ کې تاله خوراک درکوي په خپل ملک کې نه درکوي څه نو وایي چې روحونه د دوی په یره کې دي نو بیا جسمونه په مشقت کې دي دغه یرې د لاسه دغه شپه ورځې په ځان باندې یو کړي شپه ورځې په ځان باندې یو کړي سخا پا سخا جامو کی با گرزی چاو دلی پوندی بینی ولی نبا پی اللہ خا خوراک خوری نبا پا خم جلس کی کینی خو سحر پا طور تیارو زی دشپی پا طور تیار رازی سحر پا طور تیارو زی دشپی پا طور تیار رازی نموز نروجا نه عبادت نه درس نه خپل ولی نه د خزو سر وقت رول نه د بچو سر وقت رول نه د مور پلار سر وقت رول پا دی که اعلانو شوی مرلے دمر افسوس ده په دې مرګ په کار دی کنه دمر افسوس د دې په غریب انسان ما د زمکه په دې مخ نه دی لیدلی چې د دې نیمګړی دنیا نه نیمګړی لاړ شي او دا غلګ وخت نه مخون و نه خلی دین اشنا خبره کلی ده هربوا من الرق الذي خلقوا له فبلوا برق النفس والشيطان وی و تختیدو دا آغا غلامینا دا صد پار جی پیدا شیو اللہ اختکرو دوی پا غلامی دا شیطان او دا نفس کی من طول غلامان دا چایو
د الله الله سره بلا کړیو بندګۍ له یو سړی دی د الله د بندګۍ نه تختی کنه دی به د شیطان بندګۍ کوي مطلب سره تیر شوي درس کې دا مسله تفصیلا بیان کړه رسول الله صلی الله علیه وسلم وی تبادی شي د دینار بنده د درهم بنده د کپړې او د جامې بنده چې سړی چې د دینار او د درهم بندګۍ کړی دا او دغه بندګۍ ده کنه چې سړی هر څه پوری دی دنیا د پاره د دنیا بنده شو کنه شو شيخ ابن عثيمين رحمه الله وي وي هذا البيت لو كتب بماء الذهب لكان رخيصا وي كدا شير او دا كلا دا چت د سروزر بو بو ولي كلا شوي كنا بيا بم كمي ثم نشنا خبره كلي دا وي وتختي دو دا اغه بندگين دا كم د پار جي پيدا شيو الله اختكرو په بندگي د دنيا او د شيطان او د نفس کی دا کی دین شي چې بالکل آزاد شي آزاد سوق نشتی سنه سه غلامی کې وسړی خته نو هغه کم چې الله په غلامی کې لګیا د الله بندګۍ کې غوسه لګی انسان خو چې وسړی د دنیا په بندګۍ کې لګیا او د دنیا په غلامی کې لګیا الله دې دغه نه منګه ساتي لا ترضى مختاروهم لنفوسهم فقد ارتضوا بالذل والحرمان تاته نصیحت کوي ته چې شیرو لوري تا ته وي وي مرازي کېږه په هغه څه چې د دنیا والا غوره کړې ده د خپلو ځانونو دپاره چې څه غوره کړي دي ته چېرته دغه غوره نه کړي ولې ته موږ ته دا نصیحت کې وي دوی خو راضي شوي دي په ذلت او د آخرت نه په محرومتیا باندې نو ته بې چېرته راضي نه شي دنیا والا ذلیل مي جون د ذلت د غریب نو دې څنګه چې ته دغه ذلت باندې راځي شي الله دې دغه ذلت نه مونږه ساتي دنیا لپاره انسان ذلیل شي هغه دنیا چې خسته کړې شوی دا خسته لباس یې چولې د دوک کولو د پاره حدیث کې د عظیم ابن ماجه رحم الله راوړې ابو سعید الخدری رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی ان الدنیا خضره حلوه دا دنیا تک شنه ده او خوږه ده د دوه خبر دلته سبق انسان دوک کی خونی خوګ دی منظر شین دی نو چې منظر شین دی خونی خوګ دی وسړه به دوک شي نو ولي الله د دنیا خوګ کړی د ولي تکشنه پیدا کړی ده و ان الله مستخلفکم فیها فناظر کیف تعملون و دا د دې پر چې لو ګوري چې تاسو څنګه عمل کوي الا فتقوا الدنيا واتقوا النساء نو پیغمبر وی زدت نصیحت کوم چې د دنیا نه ځان ساتي او د خزو د فتنې نه ځان ساتي او دا دوه خبرې د انسان دنیا او آخرت تبا کوي دنیا او س او خزي دنیا او خزي د دنیا فتنه او د خزي فتنه ما په دې باندې ډیر زیات مثالونه بیان کړي دي دنیا په دې سپکاوی باندې چې هغه ان شاء الله تاسو ته یادي او دغه باره کې زموږ تفصیلي بیان نشته او زه تفصیل لبیا نظم خسرب یو مثال به متا اوسته بیان کړو د دنیا او غیر طبیع بیانو او دا غینه مخکې د حدیث ووري دا حدیث دی د امام ابن ماجه رحم الله راوړي وی من کانت الدنیا همه من کانت الدنیا همه د چا چې د دنیا سره سوچ یو فکر یو غم د حدیث ته وکړي ښه فرق الله عليه امره الله ددنا كارون طول قد ورك وجعل فقره بين عينيه او غريبيه تلا مخي تكيدي كارون قد ورك شنو مندي بيديري وي بالدنيا بس سمي مندي بالدنيا بس وي غريبيه تلا مخي تي زيك بحر سكي تد غريبي خكاري بحر سكي تد غريبي خكاري نوي ولم ياته من الدنيا الا ما كتب له دنا شنا خبرت و دې خو د سحر نشپی پوری منډې وي نو کېدی شي د بعضو ملګرو په ذهن کې دا راشي چې دا خو جو دنیا سم را ټوله کړه نه او وی ملاویږي او ته هغه کمی چې په قسمت کې لیکلی شوی ده منډې ډېرې ووالې ډېره ورته میلاو شوه نه کومه ورته میلاو شوه قسمت کې چې څه واقع میلاو شو یو حدیث کې دا راځي پیغمبر وی الله وی الله وی ای د آدم بچیا که چېرته آخرت دې پرېښودو دین دی پریخودو دینداری دی پریخودا الله وی زبد په دیسی کار کې مصروفه کما چې د مرګ پورې به مصروفه او غره دنیا ده او بین آشنا خبر ده او در کوم بدله هم هغه دنیا کما چې مې د قسمت کې لیکلی ده
خو مصروفه بدی کم د مرګ پوری وای د مرګ پوری انسان په دنیا کې مصروف شي ته غټ عذاب دی نور عذاب څه ته وای مثال ما تاسو ته بیانو د دنیا یو پیر ما بیان کړی مو تاسو ته وای یو هلک هغه په یو جنۍ باندې مین شو جنۍ خوښه شو راغی پلار ته یې وویل پلاره داسې جنۍ د ماله وغواړه ډېر خو ښایسته جنۍ ده زه به مین شوم هغه وایي زه به وینم چې پلار لاړ جنۍ ولیده هغه خوښه شوه نو د خپل ځان دپاره یې خوښه شوه زوی ته یې دا وویل ته وړکې ستا له د واده ورځې نه دي زه به دا واده کوم د دواړو په منځ کې جګړه او چغې چغارې ګوره د پلار او د زوی په منځ کې زما دې خبرو کې به سوچ کوئ جګړه د چا په منځ کې وخته د پلار او د زوی لاسونه یو بل ته واچول یو بل ته کنځلې وکړې په دې کې تڼهدار صاحب چې دی خبر شوی دی چې له دوی کور کې څه جاخه دی دوی هلته تلي هغه وایي لیوني پلار او زوی شرم تاسو له نه درځي څه خبر ورانی هغه وایي داسې د جنۍ ما کتلې وه زما خوښه شوي وه هغه دې ځان له غواړي وی دا ما ته وښایي دا کمه جنۍ ده چې تاسو پلار او زوی د دپاره وران شوي جنۍ چې تڼهدار صاحب لیدلې هغه بې مین شوی وی تاسو دواړه غلي شي او دا ښایسته جنۍ ده کم سه کم د سړي په حکومت کې سه رتبه یي څه د غیر هغه سره خوند کوي پیسې ورسره یي ته هم کنګال ګرځي او ده هم کنګال ګرځي ته ورسره څه دي جګړه د درې په منځ کې شوه ګوره پلار او زوی او تڼهدار صاحب جګړه ډېره اوږده شوې ده د ملک وزیر ته خبر شوی باچا صاحب وزیر راغوښتي دي قمقلانو تڼهدار ته غوسه شوی چې ستا موږ څه ډیوټي لګولې ته جګړې کې د خلکو سره دا څه قیصه ده وایي دا جي دي سي هلک قیصه شروع کړه وایي جنۍ وه ما کتلو زما خوښه شوې پلار مې وایي زه یې کوم اوس پکې درېم بل لاغې هغه پورې خاندلې وایي دا تاسو ما ته وښایي وزیر صاحب چې جنۍ لیدلې ده هغه خوښه شوې ده نو تاسو بالکل غږ مه کوئ زه یې ورکېږي د هېڅ نه ځکه نور څه نه د ملک وزیر یم باچا زموږ خاص سړی دی زه د باچا وزیر یم مشورې ورسره کوم هر څه کوم هغه وایي چې نه جنۍ ګورې دومره ښایسته ده چې څوک پکې چا ته غلی کېږي نه دا خبره یاده ساتئ ګورې لکه زوی د پلار مقام ته ونه کتو وی کتو پلار هم د زوی مقام ته ونه کتو چې زه ماشوم دی نو بیا دې د تڼهدار مقام ته هم ونه کتو چې د مشر دی حکومت کې یو کس دی اوس نه وزیر ته پکې هم ونه کتو وي ته پکې د کوم باغ مولی یې دا څلور وختو باچا صاحب خبر شوی چې وزیر د ملک کارونه پرېښودي دي او د خلکو سره په جاخو کې دی لکه وایي دا څه جاخه ده وایي دغه خاندلي دي وي څه قمقلان یې د یوې جنۍ دپاره ته څلورو لاسونه اچولي دا ما ته خو ښایي چې دا څنګه جنۍ ده باچا صاحب جنۍ لیدلې را پی مین شوی دی نو باچا خو باچا دی وایي چې دویمه خبره وه نور مسیده ځی زه د ملک باچا یم ما سره داسې جنۍ خوند کوي چې ښایسته یي زه یې دیسې نه هغه وایي تله تله پکې نشتې دې دپاره مرګ دی دې دپاره هر څه دي خیر بیا دوی اتفاق کړی پنځو کسانو چې د جنۍ پسې ځو چې هغه څه وایي دوی به د جنۍ پسې تللي قیصه ورته کړې ده چې موږ ټول جنګ کړی ستا د لاس ته په موږ کې د چا سره واده کې هغه ډېر هوښیار وه هغې ورته وایي چې داسې خو زه نشم ویل چې پلاني سره واده کړو خو زه به منډه وهم تاسو به ما نیسئ او چې چا ونیولم زه د هغه دا خبر هم صحیح ده جنۍ منډې کړې هلک روان دی منډې وهي ځوان دې تېزه منډه وایي هغه بوډا پلار هم منډې وایي تڼهدار صاحب هم منډې وایي وزیر صاحب هم منډې وایي باچا صاحب په غټ ځان هغه هم منډې وایي منځ کې یو کنده راغله چې له جنۍ ته خبر وه دوی ته نه وو خبر هغې د دې کندې نه ټوب کړه ټول ولیدو هغې ته بیا ورته راښکاره شوه خاندلې د هغه ورته وایي د خاندې موږ پورې ولې څه چل موږ کړی دی هغې ورته وایي قمقلانو زه دنیا یم د هېچا په لاس نه ورځم هسې دا خلک زما دپاره یو بل وایي
ګوره پلار او زوی د دقې جنې دپاره وران شو، دنیا دپاره وران شو که نه؟ د پلار د مقام خیال وکړو؟ نه. زموږ خواته راځي مسلې د خلکو چې هغه بیا صلح غواړي یا فیصله غواړي، وی پلار مې دا چل وکړو، دومره مال یې وخوړو، دا چل وکړو، لکه پلار دې ګزاره کړو. ګزاره پکې څه شی دی؟ وایي ده وایي د ځان نه څه شی جوړ کړی، لکه پلار دې خیر نه. دا دقه قصه ده. پلار ته ووایه زه خیر دې زوی دې دی، ستا بچی دې تا نه پیدا دی. نه نه، بچی مچی پکې چا راوستی؟ نو دا دنیا د چا په لاس ورځي نه. خو دومره ده چې کم پکې دوکشي، نو دا کنده څه وه؟ دا چې ورته دوی ولیدو دا څه وه؟ قبر. واپس بیا راتلی شتي؟ نشتي. دوکشي او سم دوکشو. نو هغه جنۍ چې واوړېده د دې کندې نه، نو بیا هلته بله قصه شتاټه شوه. بیا یو هلک ولید، هغه به مین شو، او دسې دا قصه روانه وه. او جنۍ اوړي د کندې نه، ولیږي پکې پلار او زوی او باچا او وزیر او تاڼهدار، دا ټول پکې ولیږي. دا دنیا ده. نو د دې دنیا نه داسې متاثره نه شي چې هغه خپل آخرت پکې هېر کوي. یو آیت به ته ووایم، بیا به مخکې دا اشعار پوره کړو. الله سبحانه وتعالی د دنیا ناشنا حقیقت بیان کړی دی. اعلموا انما الحياة الدنيا له ولعب. اعلموا انما الحياة الدنيا لعب وله. الله پوه شي په دې خبره. دا دنیا الله پیدا کړې ده ځکه هغه ډېره ښه پېژني. وایي دا دنیا لوبې دي، مشغله ده، وزینه او ډول دی. وتفاخر بينكم، او په یو بل باندې فخر کول دي. ما سره دومره دنیا ده، بل ما سره دومره دنیا. وتكاثر في الاموال والاولاد. الله وایي نورثو نه دي، خو د ډېروالي رسته چې زما مال دې ډېر شو، زما بچي دې ډېر شو. كمثل غيث اعجب الكفار نباته. مثال دلی دې سي دي. الله وایي یو ځمکه دا زمیندار پکې کار وکړو، ښکلی فصل لاغې، سم ورته خوشحاله دی. ثم يهيج فتراه مصفرا، اکدم پې اسیلی راشي. اسیلی څه شی دی؟ مرګ دی کنه، ختم یې کړي. اسیلی راشي، دا فصل وچ شي، زیړ شي، وریږي. ثم يكون حطامه، ریزه ریزه شي، والوزي. الله وایي دا دنیا ده. د دې نه ناشنا وضاحت، او د دې نه بالکل دا حقيقي وضاحت ده. د دې نه اخوه د دنیا حقیقت ده. الله په شان څوک نشي بیانولی. ولې؟ ها؟ ځکه چې هغه پیدا کړی دی، نو هغه ښه پېژني که نه. اوس که زه تا یو شی درکړم، مثال تا ته وایم چې د پلانې کتاب ولیکه. تا کتاب ولیکو، لیکونکی ته دا کتاب چې څومره ته پېژنې، دومره بل څوک نه پېژني. نو دا دنیا الله سبحانه وتعالی چې څومره پېژني، دومره یې موږ نه پېژنو. الله دې موږ د دنیا د شر نه په امان کې ساتي. بیا وایي دې ته غوږ کېږده. لو ساوت الدنيا جناح بعوضة لم يسق منها الرب ذا الكفران. وی که چته برابر وې د دنیا د الله په نیز د ماشي د وزر سره، که چرته دا دنیا برابر وې د ماشي د وزر سره، الله به ته یو ګوټو بم کافر له نه وي ورکړی. دومره سپکه دنیا ده. او حدیث کې دا راځي په سنن ترمذی کې دی. لو کانت الدنیا تعدل عند الله جناح بعوضه، د ماشي د وزر مرکه د دې دنیا سب قدر او قیمت وې، ما سقى کافرا منها شربت ماء. الله به ته کافر له یو ګوټو بم نه وي ورکړی. هغو پکې لګیا دي مزې کوي. مطلب دا چې د دنیا سره قدر او قیمت نشته. لكنها والله احقر عنده من ذا الجناح القاصر الطيران. وي په الله د قسم خورم چې د دنیا الله ته سپکه ده، د هغه ماشي د وزر نه چې هغه الوتی هم پوره نه شي. ماشي څومره الوتی شي؟ ډېر الوتی شي؟ ها؟ معمولا اون تا که سفر که بیاره کوزی گره اولی گی اکثر
مرشي ختم شي جون مليزر ختمي دغ كمزور ماشي دا لا بنيز دا دنيا انا دا قدر وقيمة ديرتي. ولقد تولت بعض عن ولقد تولت بعض عن أصحابها فالسعد منها حل في الدبران. ويقينا مخل ولد الدنيا دخبلوا ملقرونا خوازي هذا دنيا مخل ولد دخبلوا ملقرونا. وذا أكثر مثال دي ملقرو لوركومة دي الدنيا تي دي دنيا مثال دي زناكاري خزي دي والعياذ بالله چه اغا با پیسو بانده ده خلکو سر زینا کئی نو کم الگ چی ورشی کم سره چی ورشی پیسی ورکی او ده دی خز سر کینی ده دی سری ده گمانی چی ده خز سرب زما ده بس پا ما مینه ده او چی کل ده پارغش نا غول اولت ورکی اخوه وزار کی زکی چی اخوشات بلا لکولارش اغا بام ده زینا کئی نو زمانگ ده مطلب شی چی ده دنیا ده زمانگ ده بس بل چا سر نشتی دام زمانگا شوا در چا نشوا. امام ابن القیم رحمه الله وی مخیر اولی دید اخپلو ملگرون اخپل ملگری طول دوکا کرید. فالسعد منها حل فی الدبرانی نوی سعد سعود ستوری دینا تلی دی پزید دبران ستوری باندی سلو جینا سعد سعود و دبران ستوی دا سعد سعود دا دی ستوری نوم دی او دا دیس ستوری دی چی دی عربو با پخاب دی من دی نیکپالی نیوا چی کل با اسمان که دغا سعد و سعود ستوری ولی دو کنون خوشحال بشو چی حالات خر روان چی او دبران اغا ستوری دی چی دی عربیانو با بدفالی نیوا نو امام ابن قیم وی دی دنیا نا سعد و سعود تل دی دبران بکی دی یعنی دی خوشحالی بگی سنیشتی طول غمون و دردون و سوچونه. لا يرتجى منها الوفاء لصبها أين الوفاء من غادر خواني. أميد نشي ساتلي دا دين دا وفاء دا چا سرا لصبها دا خبال عاشق سرا دا ناشنا خبرا چي دي دنیا سرا عشقوكي كان بيادة سرا موفانك. أين الوفاء من غادر خواني ولري خبرا دا چی او دوکا مار و خیانتگر انسان و مخلوق دیر چا سر وفاو کی دیش زمانگ دا نیکون سر وفا کردی دا کم زی کی دی آگا خورو کی دی دنیا سر وفا کردی دا تا سر او کی وفاس کتب دی سوچ پرو تی چنا اگوی نپوی دوی زکر اگوی سر دوکو کرا ما سر وفاو کی نو ویدایت ساتا چی یو شی مشهور شی پا دی بندی چی دا خیانتگر او دوک باز دی دا دن با دا وفا و میدون نساتی وره. طبعت علا کدر فکیف ینالوها صفوان اهذا قط فی الامکانی. وی چی دا دنیا طبیعت داری چی دا خلا جوڑ شوی دا خلا دی خلوالی سم مطلب دی دی خلوالی مطلب دی غمون و مصیبتون و کلدوبا دی دنیا طبیعت تی نوی بیدن اشنا خبر دی چی یو سره پاک غوالی دی خلوالی نا اوی دا چی تا که دی نش پا دی که زمان دا پارا گره دیر دا خوشحالی خبر دی اغا دا چی دنیا که با لازم غمون و فکرون و سوچون ای کتا داوه چه زمان دیسی دنیا پا کار را چه باقی که سوچ و فکر و غم نی نو بیاد اخپل و دماغ و علاج و که. شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله دا امام ابن القیم استاز امام ابن القیم وی زمان دی استاز امام ابن تیمیه رحمه الله با داد ودری اشعار دیر زیاد وی اغیو داده طبعت على کدر و انت تريدها صفوا من الاقدار والاکدار. وی دنیا که با لازم مصیبتون و سختی و تی پاک غوالی دا دی خلوالی و دا گنوالی نا و مکلف الایام ضد طباعیها متطلب فی الماء جذوة ناری. ویستا خودیسی مثال لے دا کم سلی چی پاک دنیا غوالی دا غمون و دی مصیبتون نا ویستا دیسی مثال لے لکا پا اوبوکی چی سلی پا سکروٹا پسی گرچی اوبوکی سکروٹی ملاوی نیشی ملاوی دے درشان پا دنیا دیسی نیشی ملاوی دے زکا یو سو خبری تا کوم و یادی ساتا پا دنیا کی غمو مشتی خوشحالی مشتی در طول خبری با پا منگ رازی گو رہے صرف یو طرف پا نرازی زی چی تا کموم دا با طول لازی غمو مشتی
او خوشحالی مشتی، سخت مشتی، راحت مشتی، یو کېده مشتی، جدا کېده مشتی. یو کېږي به بچو سره، نوی خاندان به دی جوړیږي، نوی رشته جنۍ به کور ته راځي، یو ځای کېږي به. خو درته وایم چې ګورې فیصله دا ده چې جدا کېږي به هم، لازم به جدا کېږي. په خپله علاقه به اوسېږي، مسافري به پکې هم راځي. دا څو خبرې د ژوند سره تړلی شوي دي، دا په ذهن کې ساته. نو بیماری به هم راځي او روغ صحت به هم راځي. او بیا دا د خوشحالۍ خبره چې په یو حال نه پاتې کېږي. ګورې سړی چې بیماری راشي او بیا په هغې پاتې شوه خبره نه، یا غم راغی پاتې شوه نه، یا بیلتون راغی خبره پاتې شوه نه. بیلتون دی نو یو کېده مشتي، بیماری ده نو مقابله کې څه دي؟ روغ صحت هم شتي، د هر څه به راځي. نو دې هر څه ته ځان تیار ساته. بیا وایي یا عاشق الدنيا تأهب للذي قد ناله العشاق كل زمان. وي ايه دنيا عاشقة تيار سا اغستا چه عاشقانو دا دنيا تميلو شده اغسده دوكا، عاشقانو دا دنيا تسميلو شده دوكا، فريب، خيانت، غدر. وي تم زندگي تا تيار ساته وي عاشق تا كي استعمال کرده د محبت درجی دی، د ټولو نه اوچته درجه چې هغې ته خلت وی الخلیل چې ورته ویلی کېږي. یو قسم په دې محبت کې، موږ د محبت هغه اقسام تفصیلي نه بیانو، یو قسم په کې دی عشق. په عشق کې دنه دوه خبرې پرتې دي. یوه عشق هغه محبت ته وایي چې د حد نه زیات وي. امام ابن القيم رحمه الله چې دلته د عاشق ټکوي هسې نه وایي. ګوره الله ډېر تیز دماغ ورکړي. ولې؟ د دنیا سره خو هر سړی محبت کوي، دیندار ورسره محبت کوي، خو د دې دنیا پرستو هغه محبت د حد نه زیات دی. نو دې ته عشق ویل صحیح دي کنه؟ دې ته عشق ویل صحیح دي. دویمه عشق په هغه محبت کې استعمالیږي چې د هغې سره شهوت وي. یو سړی وایي زه د خپل پلار سره محبت کوم، زه د خپلې مور سره محبت کوم، لکه ووایي چې زه د مور سره عشق کوم، دا ټکی به صحیح که غلط بهوي؟ غلط. او دا فایده ما مخکې بیان کړې د عقیدې په درسونو کې چې د الله په باره کې به داسې نه وایي چې زه د الله عاشق یم یا زه عاشق رسول یم، والعیاذ بالله. عاشق خو هغه چې یو خو په محبت کې تجاوز یې کړی دی، دویم د محبت سره شهوت دی. نو ته د پیغمبر دپاره دا استعمالوې؟ قرآن او حدیث کې په یو ځای کې د عشق دا ټکی نه دی راغلی، ها محبت ټکی راغلی دی. د الله سره محبت، د پیغمبر سره محبت، د صحابه کرامو سره محبت. خو دا نه راغلی چې د الله سره عشق، لکه بریلیان وایي عاشق رسول. بیا ده به وایه و حدیث یې به ووایه چې زه د خپلې مور عاشق یم؟ نه یې وایي. دا نه وایي چې زه د خپلې مور عاشق یم. یا دیسې به ووایي چې زه به خپل خور باندې عاشق یم؟ و به وایي؟ نه یې وایي. دیسې وایي وایي خپل خور سره مې محبت دی، مینه مې ده. دا صحیح ده. نو دې ځای کې که څوک اعتراض وکړي چې امام ابن القیم د عشق ته که ولې استعمالوي، نو اعتراض چې کوي اول ځان وتله چې ته په چا باندې اعتراض کوې. دا یو نیم سړی ګرز سر رواچوي دیوال له، بیا سر مږي او ما ته پته نه وه چې دیوال و. نو ول وګوره چې مخې ته دیوال دی، بیا وګوره چې ستا د سر د دې سره مقابله کولی شي او که نه. نو دا یو نیم دقې ته ناست که چېرته د یو عالم کتاب وګوري، نو دی به پکې داسې ګوري. ته به چې کسې ډېر مهین دی په دې کتاب باندې، نه نه، دی اوس ګوري چې کوم ځای کې خطا ده. دغې شان چې بیان اوري د مچ په شان همیشه به ګندګۍ پسې به ګرځي. نو دې ځای کې ګوره دا عشق ته که هغه صحیح استعمال کړی، دنیا پرستو چې د دنیا سره کوم محبت کړی، په حد کې دننه دی که بهر دی؟ د حد نه بهر دی. بیا څه وایي؟ او دا آخرنی شعر دی د دنیا په دې مسله کې. او ما سمعت بلا رأيت مصارع العشاق من شيب ومن شبان. ايوه تا ندي اوريدلي، تا ندي اوريدلي النتيجه. بيوي ولدي ندي اوريدلي، بلكي تا خليدلي ده
چې د دغه عاشقانو ځوانانو بوډاګانو سهل کړی دی دې دنیا مونږ ټول لیدلې لیدلې هم ده که نه هم ده لیدلې څه چلې ورسره کړی وجلی دي وجلی دي په دې عشق کې وجلی دي خو څه ورته میلاو شوي دي نه دي میلاو شوي عشق د حد نه زیات دی ځکه په دې کې تا ته څه میلاوېږي او دا کوم چې عاشقان ماشقان دي دا جنکو والا کان والا دا دوم اخری نتیجه دا قیلی ونی گریسی ما یو پروگرام کتو پا یو جیل کی دن نا چاگی که طول لی ونی و اسپتال و جیل طول لی ونی دا غونه تا بوسون کولنو اتیا پیسد دا غیر پا یو جنی مینو ما یو بیاغی دا بل چاہتا واده شو اخری نتیجه سشو لی ونی شو دا غزی که پروت نکلی وڑی وی دنیا سره چې عشق کوم د ښځې ته به دې رسوي لیونی به دېږي نه به پلار پېژني نه به مور پېژني نه به بچي پېژني نه به الله پېژني نه به پیغمبر پېژني نه به عبادت پېژني لیونی به دېږي لیونی خیره کې به ختم شي که بوډاګان دي او که ځوانان دي که بوډاګان دي او که ځوانان دي بلکې حدیث کې خدا راځي د دنیا دپاره بوډا نشتي ګورې ښه دنیا دپاره بوڑا نشتی سنگا حدیث کی در ازی وی سمر چی دیو انسان زر بوڑا کی گی یعنی عمر دیری گی نو دا دا زر زوانی گی دوشی نو دا پارا یو دا مال سر محبت او دویم دا جون سر محبت بوڑا سڑے پا پیسو سمر مینی سمر دا غنی رو باسی اکثر جی سامان کرائی سورکی رہوی باسی اب اینا چیرلی چیرلی کی دنے تیلی تیلی کی دنے بٹوئی بٹوئی کی دن یو نوٹ پروتی اگر یو پنزوزی کی مات کردی اگر او بسی ند اگر سر سر اگر دکاندار تا خبری مسونه او کی چی تاسو ظالمان یی او پلانه شیم دیسی که پلانه اخ دیسی با کمو شی جگڑا واچه جگڑا واچه خلق را جمعی بس پرید مڑا مائلی تی ابیا واپس کی دی ویده با مقابلی کی زوان چی سمر عمر کمی ماشوم تولا روپی ورکی دو ورکی لگ سر بات چوگی رو پز مکا پرتیش لولی بیچی لگ لویشی پوشی چی بدی بانی چاکلیٹ او چنگم ملاوی گی نو بی دوم رساتی چی چاکلیٹ او چنگم لے رسائی بس نور او سر محبت نہیں گو رہے بیچی لگ لویشی نو پتو تو لگی چی بدی بانی سڑے چی گیم میمون کولی شی چکر پی لگو رہے بی دغی پوری ساتی بیچی زوان شی نو بی دی ایشی شرط پار ساتی نور او سر محبت نہیں سمی لگئی پلار غریب گٹی پا مسافر ہو کے پا سخت ہو دے تیری پونو کرا ولے گا پیسی پلانے شیعلم پلانے شیعلم پلانے اس احساس ہوتا نہیں بیچی وادو کی لگ راتنش کو دیر نا معمولی راتنش بیچی بچی ہو کی بیبتی جدہ کی بچی جرشی بیبتی جدہ کی زکر تو سوچ و فکر دائی جنی بچو بسکی کی خو خیر بیم لگ سنسا گزارا کئی سنسا گزارا کئی او بیچی دے سلوی اختونا ووڑی بے محبت خدیر شی بیچی بودا کی او دقشن جون زوان لکتا ہوا ہے وی پلانیزی تا مزا مل بشی ملوی مرکسی شید ہے یو پیر خباسی مرازی زوانان وی کنو وی وی خوچنا او مردی سو مردی ریگی با بدی مرک نیگی ریگی دنیا سر بدی محبت شی جون سر زکا بودا سڑی تا چتا تا بودا ہوا جی سر تا وی تندے دل خکولی کنا چی ما تیری وی بودایی چاہ تو بودا بستا اگر نیکی وی بودایی تو بودایی مو وی اختر خوی دی مساپرو غمونو سپین کردی خزوان سلی تو وی مالا بودا شوی ملکی گا وی مرک باسی مرازی را دیشی سکو نو چی سمر انسان عمر دیری گی دمر دا مال و دا جون سر محبت اگر دیری گی خالدین بعد وقت پاتی دی لگ وقت پاتی دی انشاءاللہ پا دی گوا یو سو اشعار چلی جنت سر تعلق ساتی اگر بیان کو فصل راولی دی فصل فی صفت الجنت اللتی اعدها اللہ ذو الفضل والمنہ لی اولیائیه بالکتاب والسنہ وی دا با بیان دی کی چی دا جنت سنگ دی کم چی اللہ تیار کردی دی دا خپلو ملگرو دا پارا دا قرآن و دا حدیث برناک و سوار دا جنت مخ کی خویسی یو مقدمہ کی خودا زکر جتی چی کلی خبر شروع کے داریک میں شروع کے کہ دا غیر پارا بس لار دروازے لگے
دروازه په دې دروازه به ور ننوځي دغه خبرې ته. نو دې امام ابن القیم د دنیا دا خبره چې دومره اوږده وکړه او د هغې نه مخکې د جنت لږه تذکره کړې وه دا ټول دې ته راننوتو دپاره. اوس اصل موضوع ته راننوتو. فاسمع اذن اوصافها وصفاتها تيك المنازل ربة الاحسان. ويواورا بيانا ناس تادي اوريدوتا كانوا يواورا يا كتاب دي كولا وكرره مطالع كانوا يواورا بيواورا واورا صفتنا او بياننا دا اغا منزلونو جاغد نعمتونو دي واغد درجي شغد نعمتونو دي. هي جنة طابت وطاب نعيمها فنعيمها باق وليس بفاني. وياغد جنة دي مزيدار دي ومزيدار دي نعمتونا داغي لن تعريفي لتوك. اغد جنة دي مزيدار دي مزيدار دي نعمتونا داغي او نعمتونه وی داغی باقی دی فناکی دو والا نزی دا صفت شده جنت چی مزیدار دی مزیدار دی نعمتونه داغی بل صفت شده نختمی دون کی نعمتونه دی. دار السلام و جنت المأوی و منزل عسکر الایمان والقرآن. وی دار السلام دی زاد تفصيل بيانهم إن شاء الله جل شعره دار السلام ده وجنة المأوى أو بين أشنا خبر ده ومنزل عسكر الإيمان والقرآن أو إذا إيمان وده قرآن ده عسكر ده وسيدو زي ده كم عسكر ده إيمان وده قرآن كم عسكر ده أو كم لخكر ده ده غوي ده وسيدو زي ده. فالدار دار سلامة وخطابهم فيها سلام واسم ذي الغفران. نوي كور كور ده سلامتي هذا خطاب ده دوي سرا اغا سلام ده او سلام نمخهم ده بخون كي ذات ته ده الله يو نمسه ده سلام وسي وزاحت تكون ده كي ده جنت نمونه ذكر کرده. نرازو ده مسئله لچه ده جنت سو نمونه ده ده جنت ده زياد نمونه ده بعضی صفات تی بعضی نمونه دی لکه سنگچی دا جهنم دی سنگچی دا قیامت تی صفاتی مشتی نمونه مشتی دیسی دی جنتو مشتی مشهور نم چی کم دی اغده جنت الجنه مشهور نم سده جنت خواه جنت و تولی وی زکر چی پا دی کی گنی گنی ونی دی او اغیر پت کرده دی دا غزه نو زکو تا جنت وی لکا جنین پت شوی دی دا چا پا خیٹا کی دا مور پا خیٹا کی ما شون پت تے کن زکو تا سوی جنین پیری تا جن وی یو تا الجان وی لکی یولی زکو چی پت دی دا انسانانو دستر گونا از غر چی کم ای یا ڈال چی دی اگی تا جن نوی چی تا پی خپل مخ پتے او تا پی خپل بدن پتے نو زکا دیتا جن نوے لکی خواہ یو دے بستان باغچا یو دے جنت پا دی بستان و جنت کی دا فرق دے چی جنت دن نوونو پتکڑے دے دن نوونو پتکڑے دے نو زکا دیتا جنت ہو لکی بستان تکے چیوے لکی چی باغ نو دا بستان نا دا خبر نسابی تیگی چی دا با دی ونو پت کردی دیسی دا کنه دا لکه زد پلانی پا بستان پا باغ بانی تیر شما لازم دا چی دا دا باغ دی ونو پت کردی نا خوز پا جنت بانی تیر شما لازم دا چی دا ونی بسی دا با گنی و دا با پت کردی انشاءاللہ دا ونو مسئله با جدا بیانی چی دا ونی با سنگی او پا دی که با کمی کمی میوی آبا جدا مسئله رازی دا دویم نومی دے دار السلام دار السلام کور دا سلامتیا واضح ہے دے کور دا سلامتیا پس سلامتیا کی دی دا ہر عذابنا دا ہر سختنا دا ہر مصیبت اللہ پا قرآن کی ہوئی
لهم دار السلام عند ربهم لدوی دا پارا کور دا سلامتی دا اللہ پنیس وبل ذکر اللہ با سورة یونس کی والله يدعو الى دار السلام او اللہ بلن کی او دعوت ورکی دی خلکو تا دا اغا کور طرف تا جاگا دا سلامتی دا نو یو خود دار السلام پا دیوی لکی چی دیکی سلامتی دا امن دے پاکی او دویم لکه څنګه چې امام ابن القيم رحمه الله وي وخطابهم فيها سلام بل په دې کې به سلامونه ډېري هر طرف نه به سلام اوري لکه ملائکه وبارک الله وي او یو یو آیت به ووایو دا به کافي ځکه چې که هر آیت لږ وي به خبره ډېره اوږدي الله په سورة الرعد کې وي والملائكة يدخلون عليهم من كل باب جنتيان چه كلا جنت تننوزي نو بحر دروازة من دي ملائك رازي نو ملائك دا دا چپی براسي رازي دل دل بران نوزي خسبه وي سلام عليكم بما صبرتم سلام بواجه سلامتی دی پا تاسو باندی دا وجی دا آغا صبر دلاسه چی تاسو کرده نو دا سلام شده چاله طرف نه ملائکو طرف دا جنتیان چی کرده جنت تنن وزی آغی تفصیل را روان ده چی اول چی دا جنتیان جنت تنن وزی اللہ بی سنگ میل مستیا کی او اللہ بی سنگ سلامت چی دا تفصیل بالتا کو خسیب دلتا دایا ساتا اللہ بی سورت یسین کی وی سلام قولا من رب رحیم چی کلنا جنتیان جنت تننو جا اللہ و پیم سلاما چی نیو سلام دا ملائکو نشو بل سلام دا اللہ طرف نشو خدوی بس کئی لا يسمعون فيها لغوان الا سلاما اللہ و بایی که با پالتو خبرینی زی هر زینا با دا سلام آواز رایسی لازم با سلامون آوازون رایسی که چی ملاقاتون بڑیری خوشحالیانی بڑیری یو دی یو خواله زی بل دی بل خواله زی پلانی خواله زی پیغمبر خواله زی از دی پلانی صحابی خواله زی دی هر زینا دی سلامون و آواز برا زینا زکر دیتا سوی لکی دار السلام دریم نوم دار الخلد دار الخلد آغا کور چی همیشه اوسی دون که و پاتی که دون که کور دی دام واضحه دا جنت پا فناکی نه نزکر دیتا دار الخلد وی سلورم نم دار المقامة او مقامة او اقامة دا پا ربی کی یو زکی اسیدو تاوی قرآن کی اللہ دا خبر زکر کردی دا جنتیان مبارکی چکل جنتیان جنت تلار شنو سبوی الحمد لله الذي اذهب عنا الحزن شکر دے دا آغا اللہ چیزا مگنے غمون و تکریفون لری کر اِنَّ رَبَّنَا لَغَفُورٌ شَكُورٌ الَّذِي أَحَلَّنَا دَارَ الْمُقَامَةِ مِن فَضْلِ مگنے زیر اکو پا دار المقامة کے ندے سویم نم شو سلورم پینزم نم جنت المأوى دے پینزم نم شو او مأوى پا ربی کی یعنی آخری زی تو وی لکه ما شم چی کل نمور مخی تا پریدی نو من دوی کم زی تزار رسی نمور دی غیی تا زکر چی دق زی زن تا را طولی دا ما شم نو دقشن دی جنت المعوات پا دیوی لگ زکر چی دا جنتیان و آخرنه مقامم دقا دی و اما من خاف مقام ربه و نهن نفس عن الهوى مخی تسیدی فا این الجنت هی المعوى خواه شپاگم نومی دے جنات عدن جنات عدن او جنات عدن مطلب دے چی ہمیشہ پاتی کی دن کی جنتونا دا موازیہ دے جنات عدن اللتی وعد الرحمن عبادہو بالغیب سورة مریم کے اللہ ہوئی بل نومی دے ومنم دار الحیوان دار الحیوان وَإِنَّ الْآخِرَةَ وَإِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانِ قرآن کی اللہ وی دا مطلب دے ہمیشہ پاتی کی دن کے کور ہمیشہ جوندے کور مرک پی نرازی سونو منشو و اتم الفردوس واضح دے الفردوس
أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس. هذا تفصيل بالروان درسوني كده جرا فردوس بجنة كي بكم زكي ده أو سفرق ده بجنة الفردوس كي وبر نور الجنة تنوكي تفصيلي تفصيل بكم إن شاء الله. أتنمونش نهم نم جنات النعيم نعمة ولا جنة تام وازه زكي جب جنة كي طول سيدي نعمة لسم نم المقام الأمين أغزي جاغ أمن والدي إن المتقين في مقام أمين متقين بدأ قيامت بورد أغزي كي جاغ أمن والدي وغجنت يولا سم أو دولا سم مقعد الصدق أو دويم قدم الصدق ده رشتين خلقو زي رشتين خلقو زي غوازي هذا إن المتقين في جنات ونهر مغتسدي في مقعد صدق عند مليك مقتدر مقعد الصدق رشتيني خلق بالترجمة كي رشتينو خلق زيد أو قدم الصدق لديم دي تفسيرون يو تفسير دي قدم الصدق مطلب جنات دي لديم يو نمش بعض علماء دي مطلب دي قدم الصدق يعني داغ خلق دي مخكشوي دي إيمان تدا خبر بكيم دن نرازي ندا دولس معروف نمونة دي لجنت دولس معروف نمونة دي لجنت أو وجه ما بيانك له وزيش وقنا خد آخرني مسألة بيانكو چي بجنت كي سو درجي دي ويجي فصل في عدد درجات الجنة وما بين كل درجتين وإذا فصل بيان دا دي كي دي چي جنت كي سو درجي دي أو دا هر دو درجو بمنس كي سمر فاصلة لا نوي درجاتها مئة وما بين اثنتين فذاك في التحقيق للحسبان ودرجي دا جنة سلدي درجي دا جنة سودي سلدي مؤلف رحمه الله وحديث دي شاركي جاغي من بخاري رولي دا ابو هريرة رضي الله عنه إن في الجنة مئة درجة الجنة كي سود رجيدي سل ما بين الدرجتين كما بين السماء والأرض أو دو درجو بمنسكي دوم رفاسيلة دا لك سمرة جل أسمان ودى زمكي بمنسكي دا أسمان كم زي كده زمكة كم زي كده نو دوم رفاسيلة دا يوي درجي ودى بلي درجي بمنسكي دي تا إشارة وكرا نويتي وما بين اثنتين بيد دو بمسك فاصله سمره ده مثل الذي بين السماء وبينها ذي الارض قول الصادق البرهان وفاصله بمسك بمثل ده اغي فاصله ده تشي ده اسمان وده زمكي بما بين كده بيوي قول الصادق البرهان واذا زنا ده خبرنكم ده وينا غور ده غريشتين الدليل والده رشتين الدليل والسوقت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دلتے ہوں مسلم کی دیشہ چاہ ذہن تراش یہ حدیث کی دا دی ابو سعید الخدری رضا نے روایت تے پاغی کی داری چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چی قیامت پو رزبا یقال لصاحب القرآن اذا دخل الجنہ کم سلی چی قرآن یاد کرے بے پی عمل کرے نو كلا جدي جنت ننوزي نو دتا بوليش اقرأ واصعد آياتنا وآية وخي جبرا فيقرأ ويصعد بكل آية درجة حتى يقرأ آخر شيء معه نو دي بآيات وي برا بخيجي آيات وي برا بخيجي آيات وي برا بخيجي تردي چي دي آخراني آيات وي كم چي دتا ياد دي دقزي كي بيه دزيري نو دينا خدا ثابت شو جي جنت كي سو درجي دي سمرة چي قرآن كي آياتوني نو دیزی کی حدیث کی سنگی جی رسل درجی دی دیدوانو کی ٹکراو نیشتی آغا دیس چی مطلب داشو چی غٹی درجی سو دی سل بیاد دی غٹو درجو پا منز کی وڑی وڑی درجی شتی خدا سل چیزی کر شوی دی نینا کمی درجی دی دا غٹی دی نو اس اشکال دی که نیشتی دا غٹو پا دی منز کی سی دی وڑی دی نو سل چیزی کر شی نو پوشی چا غٹی دی نو سو درجی شوی
چې څوک دلته پوه شو کې جنت کې څو درجې دي سل، او د هرې درجې د بلې په منځ کې څومره فرق دی، ځمکې او اسمان په منځ کې څومره فاصله ده. سبحان الله. وي لكن عاليها هو الفردوس مسقوف بعرش الخالق الرحمن. وي وچت درجه بكي فردوس ته ولي وي باغي بني لباس چت چور شوي دي در رحمن در عرشنا طول ناخرين اي درجه برا اكم هو ده الفردوس. اي تفصيل برازي ان شاء الله. و چې سپتا ته دا معلومه چې په جنت کې ټولو نه بره درجه هغه فردوس ته، په فردوس له پاسه د الله سبحانه وتعالی عرش ته دي. دې چې کوم انسانان دي هغه به سم انسانان دي، نشتا خلق به چې د الله د عرش لاندې د هغوی د اوسېدو ځای دی. وي وسط الجنان وعلوها، یا وسط الجنان وعلوها فلذلك كانت قبة من أحسن البنيان. ويمنز ده جنتون ده غور ده جنتون ده قزير أو وچت ده جنتون ده. ويدا دي وجه نبا ده فردوس با يو گنبت خكاري خيستا باده والا پا باده لپاسا ده طول نوچت سي شي گنبتی گنا ووس با دي جنتون باني لپاسا کم جنت ده غفر دوست. منه تفجر سائر الأنهار فالمنبوع منها نازل بجنان. او ده دي فردوس نبا بيجي طول نهرون اولي سمر ولي چه ده جنت دي ده ده كم جنة روتي دي ده ده فردوس نروتي. نو ولي بيجي ده فردوس نبا روتي بيا پا دي باقي جنتونو باني جي سرازي و با یه نسکوسه نقد کم زین رازی، نقد فردوس نرازی. یه حدیث که در ازی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی به سنن ترمیزی کرده، وی چاچی پینزه منزون او کو، او در رمضان دمیش تر وجی او نیوی، داده با الله بنی دا حق دچ الله بی بخی. نو معاذ بن جبل وی رسول الله وی دی خلق تو نیم وی نه. بيا رسول صلى الله عليه وسلم فإن في الجنة 100 درجة. فالجنة كي سو درجة سل بين كل درجتين نهار دو درجو بمنسكي دمر فرق دي لك سنجي دسمكي ودسمان بمنسكي دي. وأعلاها درجة فيها الفردوس. وقول له تشد درجة كما هو ده فردوس دي. وعليها يكون العرش أو باغيبا إذا الله سبحانه وتعالى عرش دي. إمام ابن القيم رحمه الله كما خبرك إنه دلیل پرانا کے کئی انشاءاللہ منگ بوسر بیا غا حدیث ذکر کو پا دی با دی با اکتفاو کو انشاءاللہ روان درستا و بیا دا جنت دروازی سعودی و سنگ دی دا غیر پارا کم چابی پا کار دا غب ذکر کو او غا کم پاسپورٹ دے چی پا غیبان انسان جنت داخلی گی دا غیر نباد بیا دا جنتیان و صفون و دا غوی کرسی دا مسئلہ با تفصیلا دی سی روانی دا اللہ با توفیق سر اللہ سبحانه وتعالی دی منگ تا دا غا جنتون نصیب کی اللہ سبحانه وتعالی دی زمان دنیا و آخرت اگه دخوشالون ادکی حاصل دخبری داشو چی د جنت سونو مونه ذکر شو دولس درجی سودی سل د هر دوی درجی و دغبلی درجی مزگی سو فرق ده زمکی و دسمار مزگی کم فاصله ده در طول نو چه درجه کم هوا ده فردوس ته و فردوس لپاس سده اللہ سبحانه وتعالی عرش ته او د جنت چی کمی ولی و نهرونی ده کم زین رو تیری هذا فردوس نروتي لي سيدا خبر استاذ بزينكي. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.